د شیخ هیبت الله کس چا ولې او چیرته وژلو. ویډیو وګورئ او د ویډیو په آخر کې مو خپل نظرونه را سره شریک کړئ. محمد عمر جان اخندزاده چې د طالبانو د مشر هیبت الله اخندزاده سلاکار په کندهار کې د جهادي مدرسې مشر و، پرون د پاکستان د کوټې ښار د پښتون آباد په نوي کلي کې ووژل شو. محمد عمر جان د غبرګي اخندزاده زوی او په 1344 لمریز کال کې د زابل د شاجوی ولسوالۍ په غبرګي کلي کې زیږیدلی و. نوموړی په وروستیو کلونو کې په پاکستان کې د دیني مدرسې پر جوړولو سربیره د طالبانو د کوټې د رهبرۍ شورا غړی هم و. د 1400 کال د اسد په میاشت کې د افغانستان د بیا واک ترلاسه کولو وروسته طالبانو د کندهار ولایت میخانیکي عالی لیسه په یو جهادي مدرسه بدله کړه او مولوي محمد عمر جان اخندزاده یې مشر شو. دا مدرسه منډي ګګ ماڼۍ ته څیرمه موقعیت لري چې ویل کېږي د طالبانو مشر د خپل دفتر په توګه کاروي. د افغانستان انټرنیشنل سرچینې وایي چې هیبت الله اخندزاده به خپل مجلسونه د دغه شیخ الحدیث په واسطه د قرآن کریم د څو آیاتونو په تلاوت سره پیلول او غونډې به یې هم دغه په دعا پای ته رسولې. د سرچینو په وینا ښاغلی اخندزاده په اختر کې له خپلې کورنۍ او ملګرو سره د لیدلو لپاره کوټې ته تللی و. تر اوسه کوم کس یا ډلې د هیبت الله اخندزاده د باوري کس د وژنې پړه پر غاړه نه ده اخیستې. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد د جمعې په ورځ د اوري په 11 د محمد عمر جان اخندزاده د وژل کېدو په اړه د طالبانو له ادرسه رسمي اعلامیه خپره کړه. په دې اعلامیه کې په دې اړه ډېر جزئیات او معلومات نه دي په ډاګه شوي چې دغه لوړ پوړی طالب چارواکي څنګه کله چیرته او د چا لخوا وژل شوی دی. داسې اوازې دي چې عمر جان د طالبانو د خپل منځي اختلافاتو په وجه وژل شوی دی او د طالبانو ترمنځ د اختلافاتو ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې دي.